څخه پاپ مینیو چې په دې کې څومره فنکشنالټی موږ آلریډي کړی په دې کې ډسپلی سیټینګ او پرسنلایز پاتې کیږي او ډسپلی سیټینګ او پرسنلایز بیا زموږ په کنټرول پینل کې مخکې روان دي نو دا به ټول په ډیټیل څه چارته کوو په کنټرول پینل کې ګوره اوس زموږ کار به د څه شوي کنټرول پینل سره کنټرول پینل به موږ ولې یوز کوو چې ستا څومره سیسټم دی کمپیوټر دی ستا سیسټم دی دا به تر کوم ځینې کنټرول کې د کنټرول پینل نه یوزر اکاؤنټ سیټنګ کول غواړي بیټ لاکر لګول غواړي ماؤس سیټنګ کې کیبورډ سیټنګ کې ډیوایس منیجر چې څومره هم سیټنګ وي کمپلیټ سیټنګ ستا چارته پروت وي په کنټرول پینل کې دلته به راشي ستا سبا آیکن موجود وي په دې باندې به ډبل کلیک وکړي ڈبل کلک نہ پس وستا سے سو کلیا اوشی دا با اکثر دے شکل کی وستا سے دا سے با موجود ہوئی بیا با تب کٹی گری بانے کلک ہوکے اور لارج آئیکن پا دے بانے با جس کلک نشتا سا با آئیکن سے شی ایکسپینڈ شی وہ شکل ایکسپینڈ شو ایکسپینڈ کے دو نہ پس بیا زمانگ سے چوی ورا دٹون نالا اول وہ منگ چارتا کار کون زر آزما او دلتا زما سے سا موجود دی بیٹ لاکر بیٹ لاکر نہ کار سٹارٹ ہو کنا خو منگ برا شو چرتا نا چدا زمن سم ماوس تے کی بورڈ دے ماوس او کی بورڈ نہ بس سٹارٹ اور سٹیپ وائز بزو چلا ول زمن ماوس نہ کاری کنا ولے پ ماوس پتر و بارے من ٹیکس سلیکٹ کو یو آئیکن سلیکٹ کو یو فولڈر سلیکٹ کو یو ڈیٹا یو جن بل جی تک کاپی کو مو کو اس مثال ما رائٹ کلک کنا وری دلتا نظر عالم سو کوم رائٹ دلتا نہ ما رائٹ کلک کو دے فولڈر اوپن کوم گورے اوپن میک کنا یا بل دا سے مثال دا اوپن کوم دا ٹول دا ماوس پتر و کوم کنا لا ول لازم ماوس تا دل دا براش کنٹرول پینل کو دل دا زمان سچا دے ماؤس پا ماؤس مانے با ڈبل کلک ہو کن ڈبل کلک نفس بیا منگ تے سوئی دا ماؤس پراپرٹی زمان سکو لاؤش را باشی باٹن تا اور اتا تا مالا اول ویڈیو پا ماؤس کی دا زمان سا اس ماؤس تے ٹھیک شو پا ماؤس کی زمان سا دو باٹن نیوی یو پرائمری یو سیکنڈری یو رائٹ باٹن دا یو لیف باٹن دا لیف باٹن منگ چا دا پار استعمال ہو رائٹ باٹن چا دا پار استعمال ہو پا یو بانے کلک کو پیو بانے سلیکشن کو پبل بانے منگ رائے کل کلک کو داغا کا پراپرٹی منگتا کو لیا گیا پیو بانے فائل اوپن کو پبل بانے کلک کلک نہ بات سکے فائل ڈیلیٹ کے کاپی کے مو کے یا چا کول سا غواڑی ری نیم کول چا کول غواڑی مثال زرل تا راشما ورا اوز چا کما چی کل رائٹ کلک کما نو رائٹ کلک اس ماتو چی اوپن کے رن ریزن میں سٹیٹ کے شارٹ کٹ اور چاخ لے اور چی کل زو لیفٹ کلک کما لیفٹ سائڈ تا کلک و کما نو لیفٹ سائڈ کلک کما تا اٹومیٹکلی دی دن پراپرٹی کو لیا گیا اوکے وہ ذرا لم بٹن تھا پر بٹن کے ماتت سو ہوئے ہو چھے سوچ پرائمری ان سیکنڈری بٹن وہ زمان سا کم دا لیف سائیڈ بٹن دا کرنا دا زمان سا کم دا وہ سو چھے سوچ پرائمری دا زمان سا پرائمری بٹن دا وہ دا سکا سوچ کا سوچ مطلب آپ کا اور سیکنڈری زان تا ان کا ول غوار ان کیس وہ سیو کس راشی وہ سمانگ رائٹ ہینڈ یو رائٹ ہینڈ افارا دا بٹن منگی اس کو ولی چھے زمان دے دے فنگر سب سے بھی ٹچ ہوئی دا اس ماؤس تے گورے دا اکثر منگ رائٹ دے دا پارا یوز کو کرنا دیکھ لکھ دا پارا وس کیس لپٹے را شو خلپٹے و بیا دا یوز کی کرنا ندل تا بیا را غیر سیٹنگ دے پارا منگ سکو جس دل تا کلک کو کلک نہ پس شو ورا بٹن چینج شو کرنا وس اوکے وان کلک کوم گورے اوکے کار کئی نہ کئی ولی چے درا لیف سائیڈ نا ما بٹن رائٹ سائیڈ تا چینج کلا وس کو ز پر رائٹ گورا رائٹ وان کلک کوم اوکے شو کرنا وس کلم ز پولڈر اوپن کوم اوپن کے دو دا پارا بز چوکما ز با رائٹ وس واپس دل تا اعظم گورا اور سو تو ایم چے دی وانے جس کلک کوم اور کلک نہ بس رات سکا سوری ماؤس پر دوبارہ ڈبل کلک ہوکا ماؤس چکلا تا ڈبل کلک ہوکی ڈبل کلک نہ پاس بچر تراشی یا با بٹن تراشی اور دل تا با جس رائٹ وس کلک ہوکی اور دا بستا سچرتا واؤڑی پرائمری بٹن با بیرتا سیکنڈری بٹن با پرائمری تا واؤڑی مخکی ما یو سوئچ کلکانو زو تو ایم جو گورے دیتا واڑو چینج شو کرنو یا می دوبارہ پکار دے گورے چینج کم سائیڈ تے پکار دے گورے دیر لیفٹ سائیڈ رائٹ سائیڈ بدل تے چینجنگ کی کرنو ہاں بل زمان سے سی وی چھ ڈبل کلک سپیڈ وہ زرل ترہ اپلائی کوم گورے اپلائی نا پس سکو ما اوکے کوم اوکے میں کوئی کرنو زو سنگل کلک کوم گورا سنگل کلک سا زمان سے سکی گی اکثر ڈیٹا نا کلا بھی گی ڈبل کلک با کوم کرنو یہ فولڈر زمان سے پا سنگل کلک نا کلا بھی گی اس ماتا ہوئی چرا دے ڈبل کلک دا سپیڈ پا ماؤس مانے سلو دے پکار دے کا تیز دے پکار دے جلتا گو رہے ڈبل کلک ہو کا مخوضہ بہلے کوئک لکھو مولی چھ ماؤ ترل تا بٹن سیٹنگ نصور کل دی چھ نارملی کولے شکو پاس دے کو بیا با ڈبل کلک پاس کے نستا سا او پولڈر اوپن کی کا لگ ٹائم دے ورکاو پولڈر بستا سا نو اوپن کی گی یہی نارمل کا یہی رہتا سلو کا سلے ول بانے کے سپیڈ دے سلو پکار دے یادی فاسٹ پکار دے چھ چنگ ستا پکار دے اگر ریلیٹڈ دل تن سیٹنگ کولے شی بیا منگ تا سوئی چھ ٹرن آن کلک لاک وہ زرل تا گورا اپلائی نہ پس اوکے کوم اوکے نہ پس زدل تر عالم دا فائنل ٹرم نوٹس دا گورا ما واخس تل دلتا رائٹ مینی ولے کن وہ چیز دیزی تمہارا اوڑم رائٹ بٹن میں پری خود اللہم دلتا و پری خود اش پری خود اشا کن
کله نا کله زمون صدا سکیږي چې کله رائټ کلیک ونیسم او دا لک ټایم دا سره وړم بیا زلا رائټ کلیک پرم دم او د کلیک سره زما ستوي دا فولډر په دې کرسر پسې د برس چپکاو شوی لکه څنګه چې مخناتیس پسې موږ څه وسپنه ونی سو دا سه چپکاو شوی نو زما چارته راشم نو ماوس سیټینګ ته راشم ماوس سیټینګ ته راشي او باندې کو بٹن ته او دلته به څوکم چې ټرن آن کلیک لاګ چې دا کم کلیک لاګ دی دا پې ٹرن آن کا اپلائی اپلائی نہ پس پتا اوکے کی اس بیا راشاں گورا اس ما رائٹ کلک کوئی لگ سات دے اس میں رائٹ بٹن پر خود کنا گورا دا پدی پس دا سے چپکاو شل کم مخناتی اس پر کم زکستا پکار اگ ایریا تب ویش ال تب جس کلک اوکے کلک سبدا بیا پاتی دی بیا گورا بیا نی سما گورے دے جے پورے میرا وڑ اس بیا نی سما نو دا بس تا سے چوی چ کلم ستا پکار وی دے دے بارا بت سکے ٹرن آن کلک لاک تب راضی او دل تنا آن کے یا آپ کا ول واڑے ردن تبارا شی دوبارہ بٹن درا شو بٹن کے چکو تو چنا مکوا وہ اسکوار سمرن سو کے اپلائی کے نبا کی گری دے سو بولے چل تنا ما چیک ختم کو بیسک اینڈ اپشن کرا جو پوائنٹر تھا پوائنٹر زمن سی سی دا کرسر چ رقم دا وائٹ ہے دا وائٹ کرسر دا سب نظر راجی دا زمن سی پوائنٹر دے وہ ستا تا وئی چ کم پوائنٹر دے پکار دے گورے ڈاؤن ترا شری کے مختلف پوائنٹر دی دل تری پکاری یا براؤز بان کلک وکا پا براؤز کی دنیا قسم سٹائل مختلف پوائنٹر ایرو زمنگ سپرا تیری چھ کم ایرو ستا پکار ہوئی کم پوائنٹر زو تو ایم چھنا دے بانے دا اس وائٹ دے کنا پوائنٹر زو ایم دا چینج کا کلک اور کلک نفس اوپن ہو رہی اگر نفس اپلائی اس گو رکھا اے چینج ہو کنی ولی چھ دل تا نظر عالم اپشن تا و اپشن نا سیٹنگ نو تا ماویل چھ دا پوائنٹر کم کرسر دے را کرسر را تا چینج کا دا پوائنٹر چھ کم دے را تیر نشان چھ کم دے دا دا را تا سکا چینج کا بیا وہی چھ مثال کچھ چینجنگ دی کلی تا وی چھ زما زول پکار دے زول دا پارا بچو کی یوز ڈیفالٹ سیٹنگ یوز ڈیفالٹ سیٹنگ او اگین پاس اپلائی وہ چھ کم بلٹ ان ستا سا موجود بھی اقا و پی اپلائی کی گی اپلائی ورا چینج ہو کن چھ کم زما سا زول پوائنٹر و اقا پوائنٹر تارا لے بیا لگا نا پاس زمک سے سدے پوائنٹر اپشن وہ سرے پوائنٹر اپشن دے سلیکٹ پوائنٹر سپیڈ گورے وہ سرے سپیڈ نارمل دے کنو زدا بالکل سلو کو مو اس گورے سلو شو زو تو مجھے دارا تھا بالکل فاسٹ کو دلتا نا بارا شے اور آبت سکے فاسٹ کو گورے فاسٹ شو کنو کسلو دے پکاری فاسٹ دے پکاری دلتا نا رازا سیٹنگ کولے شے کسلو کے سلو کولے شے کفاسٹ کے پاس کولے شے کنارمل کے نارمل کولے شے بیا چوئی چھے آٹومیٹیکلی موو پوائنٹر دا ڈیفالٹ بٹن این اے ڈائیلاگ باکس اس گورا دل تا کوشچن دیکھا دا منگ دا سدا پارا کو مانا اوکے نکو سرے پتا تا اپوی دو دا پارا کم کھا سار اپوی دو دا پارا زدا اوکے کم اوکے کے دونا پاس بیا چھو کما دل تا رازا کلا ما اوکے کم اس گورا زبا دے ماوس پانے ڈبل کلک کما زما کر سر پا کم زیبانی پروتی اوکے ترا لے کن ولی اوکے ترا لے دل تنا ما چوکل آٹومیٹیکلی ڈائیلاگ باکس مو دا پوائنٹر اگ ایریا تا زما پوائنٹر ولا چھ بکم جے کہ ڈائیلاگ باکس زو پن کوم اورے دوبارہ دل تا ڈبل کلک وکا مو زما پدی ایریا بانی دا پوائنٹر زما دل ترے خدا بدل تنا جمپ کو کی او اوکے بٹن تا بزان ورسے اورے دل تا چکا چیک دوبارہ ولا گا او دا اوکے کو سکور ہا چیک بہ بولے گا دا بہ اوکے کے اوکے نا پاس وستا سے سی کی بولے بس پدے بانڈا پر کلک کو کا پوائنٹر اوکے ترا ہو رسے ولی چ دل تا پوائنٹر اپشن کیو تما دا کز دا نہ چیک ختم کم او اوکے کم بیا اپلائی کم وس بہ کئی زما سا نہ بہ کئی ولی چ دل تا نو تما چ کم چیک لگے دل او چیک مو تا ختم کو چ وس پ کم زبان زما ماوس زما پوائنٹر اون پ اگ ایریا بانی ٹک دے بس موڑا اورے وس زی وس پدی ایریا پاتی شو دل تا زمنگ سے سی وی پوائنٹر اپشن وی ہاں بیا سو چ ڈسپلے پوائنٹر ٹرین اکثر کا تا سو کتری دی پوائنٹر پ سے شاتا تا پوائنٹر چ کلا من یوز کو پدی سے شاتا اسایا گون تا پسی وی ا منگو تا پختو کی تو پدی پ سے شاتا اغه یو ذات کا ٹریل گون تا شاتا اور پسی وی صحیح نا نو دل دنا بچو کی جسٹ کلک بو کے اور کلک نہ پس گورا اسے ادے پسے پبیک اینڈ بانے شاتا اغا سایہ کون تا پسے رہ کرا کلری پکار دی ٹک شونری پکار دل تنا چیک ولا گوا او دا چکا ختم کا ختم دا بعد با اپلائی کے ہا نو دل تا من سو ویلے چیک ان کے سٹاپ کم سٹاپ پوائنٹر وی دا یا تیر نشان دا کم کرسر جی وی پدے پسے ٹریل پکار وی دل تا بجس کو کو گورے
شاته پر روان وی کنه بیا تا ته وای چې شارټ دی پکار دی لانګ دی پکار دی ګوره اوس پسې کمیږي کنه که لانګ دی پکار دی لانګ کول هم شي شارټ کول هم شي یا بالکل ختمول غواړي چک به ختم کې واپس بس تاسو څه شي کمپلیټلی به ختم شي بیا وای چې هایډ پوینټر ویل ټایپینګ کله چې موږ ان کیس ټایپینګ کوو دا پوینټر دی هایډ کیږي اکثر ایم ایس ورلد کې یا ټایپینګ ماسټر کې یا بلزه کې نو بس آلریډی چک لګېدل کو هایډ کېدل غواړي خو ټیک د کنه چک بر دینا ختم کې اوس بل څه وچې شو لوکیشن پوینټر وین آی پریس دا کنټرول کی وی ما ته هغه لوکیشن چې کوم دی شو کوا هغه ایڈریس راته شو کوا چې کله زه کنټرول بٹن پریس کوم ماته شو کیږي چې زما پوینټر په دې ایریا کې اکثر کله ناکله زما پوینټر ورک شي کنه زه به دلته جاست کلیک وکم کلیک نه غوړ لاول اسې پریکټ کې دی کنټرول ټی پریس کوم کار کوي نو شو کیږي کنه اوس بدل ته زه څه وکم جاست کلیک به ولګم او اپلای اپلای نه پاسوس غوړه ها مارا غوړې دا پوائنٹر ماں روکو کنا ورے زب رسکم ماں تا لوکیشن شو کئی چستا پوائنٹر چرتا پروت دے پا دے ایریا کے نکا پکار دے ٹک شو نہیں پکار چک ختم کو اس گورا کنٹرول کی پریس کوا اس دلتا جس کلک کم گورے کنٹرول کی پریس کم اس شو کئی کنو کہ چک ختم کم بیا کنٹرول کی پریس کم گورے اس نشو کئی والی چی ماں آلتا نچکو چک میں ختم شو کلیر بھائی دا زمانگ سا سو پوائنٹر سیٹنگ بیا اس سوی چی ویل اکثر دا ټایر شان پدې ماوس باندې لګېدل کنه نه دی دا ویل ونده دا وایي چې کله ته دا یو پیرې دا سې کې ستا سره څومره لاین زی دا فالوینګ نمبر اف لاین ات ا ټایم یو ټایم یو پیرې دا سې سکرولینګ وکي ستا سره بسو 3 لاین زی که سیوا کې کمې دلته نه سیوا کولې هم شي کومولې هم شي بیا دا څه وایي چې هوریزنټلی او ورټیکلی ورټیکلی او هوریزنټلی دوانه سایز باندې ښه دلته نه سرچینګ څه کومول غواړي یا سیوا کول غواړي دیز ایزیلی کولای شي بیا موږ ته څه وایي پوائنٹر دا ہارڈ ویئر بارے کے چدا کم ٹائپ پوائنٹر دے کم سوری کم ٹائپ ستا سرا ہارڈ ویئر دے ہارڈ ویئر مطابق لوکیشن کم زے کرے چ دا ڈیوائس کار کئی نہ کئی ستا سرا کمپلیٹ ڈیٹیل دے بارے کے تعالیٰ در کے ٹھیک شو ندا زمنگ سے چو دا پوائنٹر بارے کے سوری ماؤس بارے کو چرا ماؤس سیٹنگ بنگ سنگ کو سنگ بے اپلائی کو سنگ بے نہ اپلائی کو نردل تنا منگ سو کو سمرا چینجنگ کو چینجنگ نہ پاس منگ راشو جس سو کو اوکے کو اپلائی اپلائی نہ پاس بدا اوکے کی اوکے نہ پاس بستا سے سو شی ستا چے کم دا ماؤس سیٹنگ دی اگا با چینج شی بیار دینا پاس زمانگ سے سوی کی بورڈ کی بورڈ منگو چے کی بورڈ سدا پارا منگ یوز کو چے سمرا ٹائپنگ منگ کو منگ اے ٹو زیڈ لیٹرلی کو کاغذ سمال بھی کہ کیپیٹل بھی 0 to 9 ڈیجٹ 0 to 1 2 3 4 5 9 چکم نمبر بھی یا پلس مائنس ڈویژن سبٹریکشن دا بھی یا اسپیشل کریکٹر بھی یا نور سمبل وغیرہ منگ لگو نو ٹول منگ دے چارتا نہ لو دے کی بورڈ نہ اخلو دا زمنگ سے سی کی بورڈ بھی تو زر در اعظم ورا دا زما سے سرے کی بورڈ ولے چ پاس منگ ماؤس یوز کو بیا کی بورڈ یوز کو بیا بمخ کے کار کو کی بورڈ مانے گورا ما ڈبل کلک کو ڈبل کلک نہ بعد زما سے سکو لاو شو چے سو سپیڈ اپ کی بورڈ وہ سوئی چی ریپیٹ ڈیلی ریپیٹ ڈیلی نلتا چا مطلب دے گورا تا ایم آ پریس کو دے اے پس دا نور ایگان لگ ٹائم آلی اکثر یو وال پریس کے یو پس دا نور لگ ٹائم مخلی دا تا تا وی چی ریپیٹ ڈیلی شارٹ کے کلان کے لکا سلو کا سپیڈ گورے وہ گورا ایم اے پریس کے دی ون یو اے پس بعد کی دا نور لگ ٹائم اخلی کرنا کہ ان کیس تبیا چنا ٹائم دینا لی بس ان ڈائریکٹ دلی کل یو بل پس کی گی دا بالکل فاسٹ شارٹ کا گورا وسے وس ٹائم دے رکھ لی اور کمپلیٹلی بچا کہ زمنگ سا دی کی بورڈ اگر سپیڈ منگ تا شو کئی بیا سو وی چی ریپیٹ ریٹ مطلب دار ہے چدا سپیڈ دی کی بورڈ سنگ پکار دے گور سلو کوم اکثر کنا کل دی کی بورڈ سپیڈ زمنگ سا ڈیر سلو منگ نکل کو او ڈیر سلو سپیڈ نکل کی گورے دا و سلو شو سپیڈ سلو شو کان نو زویم جنا دا سپیڈ اس کما تا نارملی کا گورے نارمل ترا ل مسکورا بس نارمل سپیڈ شو کنا زو تو ایم جنا بالکل فاسٹ کا سپیڈ دی چوی دی کی بورڈ زماسا فاسٹ سپیڈ دی ورے ک نارمل دے پکار وی سلو دے پکار وی فاسٹ دے پکار وی بیا من سکو دل دنا را شو ہا کرسر بلینک ریٹ وس کرسر بلینکنگ ریٹ نہ چ اکثر دل تا وس دا لیکل کوم گورے کرسر بلینکنگ کئی کنا دارے نظر دے ترازی زو ایم تے کرسر دے سر بلینکنگ کینو سٹاپ کا ورے ختم دل تم سٹاپ شو ال تم سٹاپ شو زو تے نہ لگ دے کئی گورے آرام آرام سے بکر سر بلنکنگ دوبارہ دلتا جس کلک کو کبورے بلنکنگ بس سٹارٹ کی جو ہے نا دا سکا فاسٹ کا فاسٹ میں پکار دے دلتا ناراضا او بیا کی بورڈ کے جس کلک کو تاتا بشو کی گی چھے فاسٹ سے پکار دے بلنکنگ سلو رے پکار دے سنگ لیول دے پکاری دلتا نا سیٹنگ کا ولے شی دیارہ دے ہارڈ ویئر بارہ کے ہوئی کہ مثال دا ستا سا
مینوفیکچر د دې چې کم دی لوکیشن په کم پلگ ان باندې یوز بی پورټ باندې دی په کم پورټ باندې ستاسو کوډ دی راغی نه پورا کمپلیټلی انفارمیشن درې سباره کې د هارډویر باره کې درک اپلای نه پس برات څه کې اوکے نه بعد به څه شي ستا چې څومره چینجنګ وکړو چینجنګ به پکې ستاسو موجود وي کلیئر به دونه کافی دی.